سلامونه نیک هلی مونږه کډرمن کو په خال کې ستیریږي خبرونه کډرمن ګرون راغلی کارته نه وتا کارته نو کډرمن کو هغه مال سیل تخصصي هغه بده سره خبرې کوي دی پاړه بده سره خبرې سی څنګه د مان پروخه څنګه دا کاروبار دی تخپل سورازي ځکه هیڅ دغه مارکیټ په نه نه روپې زیات مشهور مال په کې نه نه روپې خرڅيږي هغه بده سره خبرې کوي سی دا څنګه نه نه روپې خرڅيږي علت څه ده هغه به سی دغه مال کیفیت خراب ده او که څنګه کډرمن کو چیرته موږ سره پاسه ورزور دي سره خبرې کوو او خبرې به تاسو خبرې کدرمنونکو ورزم د دې ځای ورور سره به خبرې کوم چې دلته د عمالې راوړی د دوی خرڅۍ سلام علیکم ورور جان څنګه وعلیکم السلام وروره ښه یم په خیره ښه جوړ یم څومره وخت نه کیږي چې دلته کاروبار کوي تقریبا زموږ کاروبار خو نه کاله اته کاله داسې کیږي چې کاروبار کوو نو مختلف جنسونه لرو او د خدای پاک نه راضي چې کاروبار مو ښه روان دی خبر علام لره دغه مارکیټ وای په نه نوي روپۍ مشهور ده چې دلته مال په نه نوي روپۍ خرڅېږي دا رښتیا او یقینا په نه نوي مشهور ده خو مخکې چې اوس موږ مکمل جنسونه نه نوي وو اوس د مشتری په تقاضا باندې موږ زیاتره مالونه تغییر ورکړی دي څه چې دوی غواړي دوی په تقاضا باندې موږ مخته ځو یعنی کوم مال پکې نه نوي روپۍ ده تاسو رښتیا دلته نه نوي مالونه زیاتره توپوي مالونه دي او زیاتره هغه مالونه چې روزمره په کار باندې راځي شته مالونه هغې خواته لرو نو دې خواته مالونه زیاتره لوی مالونه دي قیمتي مالونه دي یعنی دې دوکان کې ټول قیمتي مالونه دي و دې دوکان کې ټول قیمتي مالونه دي چې قیمتونه یې له 400-500 پورته ځي پورته دي یعنې ښه تاسو دلته نه نوي روپۍ مال نشته دي نه نه نوي مال دې خواته نه لرو نه نوي مال هغې خواته دي جدا دي او فرق کوي پارک هغه ته به هم مرزو اوس به موجود دي کنه مال خو به یدلته و مالونه شته زیاتره مالونه شته دي موجود دي او دې خواته بیا زیاتره لوی مال دي د علت صد اول نه نه ویره په کیفیت خراب ده کسان نه کیفیت نه دي خراب زیاتره داس مالونه دي چې مشتری روزمره کار کوي یا نه وړکی مالونه دي ک را سره وای چې مثلا یا په کش دي نو شاندې زیاتره روزمره غب کار کوي یا توپی ته وړي چیرته نو زته یا زیاتره لوی مالونه چې دي هغه بیا زیاتره کور د پاره اخلي یا مثلا واده د پاره اخلي شته رقم مال شته دي یا نه رقم مال دلته موجود و هم نه نوي روپۍ هم دانه نور او هم نه نوي دي هم نه نوي نه جیک مال نشته دي ورزو مخه ته دې پاره کرته معلومات راکړي دا شونه دي خي کنه نغري دي سي منکالو دا غدي دې کې متونه پسودي دا د شونه چې دی داش نه دی غازی منکل ورته وای دوه خانه دی نکلی هم شته پکې شیشه هم دی او ناسوس هم دی دغه قیمتونه 1250 1500 1500 1300 دی ته 300 روپے پورې او په بغل کې سره داش هم خیر د ډوډۍ په خولو دا قیمت ډوډۍ دا شونه دی وطنی دی زیاتره خلک په دیان دی چې مثلا ټول ایرانی راځي نه ایرانی نشته دی وطنی دی نکلی هم شته ناسوز هم دی هغه بیا 1450 روپے دی 1450 دا کوم ځای کې جوړیږي تاسو وروړي دا بګرامي ساحه کې جوړیږي او کارتینو سر ټپه کې جوړیږي هم دا ساحه کې جوړیږي کابل خپل کابل کې شکر الحمدلله تولیدات لرو او زیاتره مال نه بهر نه وروړي نه بهر نه نه دی رات نه راځي زیاتره ها ایران راځي قدر مې کو تاسو خولي دلته دلته دوی سره هغه شته دا مالونه هغه مور سره هم خي د کلوشي وغه د کنه دا او کلوشي ماشینونه دي خوشکونه هم دي او ساده هم شته پکې پاکستاني هم شته خپل وطن ساختم شکر الحمدلله لرو خپل وطن ساخ دي کابل نوبل شرکت په نامه دي د قیمت څه ده قیمت 8000 روپیه راځي نېشنل کمپني نېشنل پاور کمپني دی چینای دي یعنی 8000 دی نه ټیټوي نه ته دې مشتری ټیټ مراد کیږي هغه مشتری ته مراد کیږي څومره مراد دی کوي نو هغه نظر مشتری باندې دی نظر مشتری ته مشتری ډیر مالدار وي هغه نه ډیر اخلي کوي مالدار نه وي هغه به کم وي نه یقینا دا خبر غلطه ده خبر دغه څه ده چې هغه شرعي لاس فیصد فائدہ ده نو کوشش کوو چې ترغه هم کم پیدا واخلو او مرات ور سره کوو کتر مونږ نو کوې د مرات ور سره کوو ور سره دلته کولرونه در سره هم یخی دي دی وبو سکلو د فار یخچال یخچال نه مخه مخ ستې یخی دي و مخه مخ پریزر نشته یخچال دي او وبو کولرونه هم دي هم د نېشنل کمپني کې هغه سو قیمت دي یخچال هغه مختلف دي په لکه اوس دغه مخه مخ ستې سور رنگ دي قیمت سو 15 نیو ډالر راځي $15 او دوه دروازې بل کښتا دغه یو سلاته ډالر راځي دا یو سلاته ډالر راځي او یو سلاته ډالر یعنی په ډالر خرڅې په باندې نه خرڅوي نه خو زمون کار خودس دی چې نرخ روزمره ډالر تغییر کوي افغانستان کې نو هغه حساب باندې دغه ډالر حساب چې خپل نرخ ډالر یو ډیر ښه دی ځکه نه توان کې یو نه بیا دونه مشتری ته صدمه رسیږي نو هغه نرخ روز باندې تقسیمېږي او ضرب وهل کیږي کولرونه سره هم خې دې قیمت کا هم لیدونکو ته معلومات رسیږي هم پوښي رسیدل ته واخلي د کولرونه سره ویخي در سره
کولرونه خوشته دي کولرونه ایرانی مشته وطنی مشته او پاکستانی هم دي کولرونه شته لا کولر دا وړکه ده دالان زیږ د دې کولرو قیمت کوی کولر له دونی مشروکی تر زور د قصب ور دونی مسو او دونی مسو دا سور سی بده شین سی خره دې قیمت سودا وړکه چې دغه دونی مسو دي او سور چې دغه وسر لویس کدربونی کو تاسو ولې دل سي خپل دی ورور تاسو ټول معلومات درکړل یخچال په باره کې د کولر په باره کې داشونه کالو شوی ماشین مخه تالته هم نور مال هم حالت ښه ورزو هغه به هم ګورو هغه دیغه پړه به هم د سر خبرې کو دل تر سره چینا کی دی کنه افتاولګم دی پاکستانی افتاولګم دی لپتیلای ورتوای په 2500 روپیه راځي او بیا نور قسمونه هم شته دي نظر په اندازه باندې فرق کی و شکر الحمدلله زمون په هیواد کې اوس نوې فعالیت شروع شوې ده هرات کې جوړې کارخانه شته دي دا د هرات نه نه دا نه دی راغلی یو دوه درې کسمال تللو هغه هرات کې جوړېږي هرات کې جوړې کچې ته خپل وطن مال یې غبر ځانه مګي کنه ذکر کې بهر نه روړي هغه قیمت په تقریبا هم دغه سده خو زیاتره هغه محصول پیرازي خارج سره ها دلته د بخارونو سره هم خې دی پوخ د فار د دې قیمت په اړه کوغه کې دغه بخار شته دغه بخار درونچه جلال آباد را سره او دغه شته د پټول راشکو بابا هم د شاین کمپنی هم شته او کو سارانم دی پکې نو قیمتونه مختلف دي فرق کوي قیمتونه لګیدې قیمت څو ده 10 لیټر ده او قیمت 3 لیټر دي قیمت یې 500 روپیه راځي 500 روپیه دا دوه دام یو شی کا ټول په یو نه غا نسوز دي 8 لیټر دي 8 لیټر بیا 280 روپیه راځي قدرمن کو ضرور خبر خدا سے خپل ورزون نور سره هم خبر کو لمن سره پات چیرته مزه قدرمن کو ورزما دلته بل ورور دکان ته دې سره هم خبر کو سي دوی مال کم کیفیت کی مال لري او په قیمتونه سودی سلام علیکم ورور جان وعلیکم السلام څه تم خلم استاد جان دغه مارکیټ په 99 روپیه مشهور ده کنه دلته ټول مال په 99 روپیه خرسي هغه دکان ته خلاړم هغه دلته ورونه هغه جنسي خسي دي قیمت جنس ده او دلته تاسو رقم جنس موجود ده کله ما جنس های زنگ جنس های ناشکن است جنس های توفه ای گفتم بشه زمانی که مردم عروسی میکنم من از اینمی جه بر بخاطر توفه مرزو استاز دینه نکنه خواه از ما جنس های توفه ای میگرد جنس های اصلا در حد وسط است قیمت های صد رپا یک و نیم صد رپا یک سیدی بیس رپا هم قدر رو میگوشم ولی دوم رارزانه دی نه نوی رپای مال تا سرکه میوده استاز دی ما تو خیر نه نوی رپ ماتان او د نورو په صدر پاکاس که مو اوکاشاس هم مسخوري هستک همراه قوای 120 روپیه کم کاف ده ته مو تخي ماته روخه یعنی قوای توفه هستک درجن است یک درجن شارژ نه است 120 روپیه مې صدر په سودا مې دا یو دو درې سلور پنځه شپږ دانې شپږ دانې دي یعنی په سل لپې ورکوي شاه جان از 120 مې 100 روپې مې ته بله چې دې اقتصادي د علت ولې کیفیت خراب ده څنګه کیفیت خوب شه است کیفیت خوب شه دارن مال خارجي است یک مال ایرانی است چون بر ما ارزان میاد و خاطر که مردم کارت نوکاس یکم اقتصادشون ضعیف هستن اقتصاد صحیح نداره باز ما دمی خانه 90 روپې 100 روپې بشون سودا مته او گلاس نور سره هم خسته خسته خیلی دی پاره که معلومات را این گلاس های ما که هستن گلاس های چینایی هستن در خانه 90 روپیه قیمت هایشان هست گلاس های ارزان هم دارن گلاس های 50 روپیه هستن این گلاس های ما هستن 60 روپیه قیمتش می این گلاس ها هستن 70 روپیه می یا هستن 90 روپیه من نکور روزان استاد جان قدر من گفت از خولی دلن دوستی دیگه قیمت ارتخپلو بلین سی کیفیت هم ویخه ده او خلقو ته ورکو دی توپی دی پاره یعنی ارزان شه استاد یزه کسی خلقو دی توپی ته ویسی دی واده دی پاره خلقو ته ارزان وی یعنی قیمت ورته نو ورکی جان دی پاره دمل استاد انت تاسو لکم جن انتقال وی ما ای مالا را گنسه اگر چند کشور میرم پاکستان میرم از ایران میرم از چین میرم اجان مالا خارجی هستن از جا وارد میکنم داخل افغانستان به فروش میرسن من نکور ودان استاد دلتا په بغل کې میده بوتلی ولید استاد ده سدی یا گلاس ها سنگ به خاطر جوس خوری از استفاده میشن گلاس ها هستن بسیار مقبول به خاطر جوس استفاده میکنن بعد مشتری هم من گلاس های برفی من هم برفی مشهور هستن در خانه 150 رو 580 رو پای رسل جان من این اکو رو دن استاد جان دلتا تا سر نور همی خریده دی جوڑی گلاسو ندی کنه دیکی ما تو نکوه
یا خواهن گلاس های جوره ای هستن، قیمت های از در حدود 200-250 افغانی هستن، به خاطر شاوارس از این استفاده میکنن. من این اکور بودن استاد دل تدر سر دایی خیلی کنه؟ ای دی پڑھا کٹول معلومات ورکی دیدن کی سیاب پوشی ای خوم رئیس دل تیواخ لیکن سیدی دغه ارزان یا قیمت تاس تو خپل سور ازی او تی خپل سو پلوری اینا گازن مولای طاقعی هستن اینا مولای چینی است که نشم سنگی هستن بعد از خانواده ما برای ما مولای طاقعی بده مثلا دو دانه سه دانه شش دانه ده دانه هر قدر که بخوای بازدید ما طاقه برشون جور میکنیم میدیم هم کیفیتش بالاست هم قیمتش ارزان است ایدی اوس جوړه سو ورکه این دشا است که دشای غذاخوری است که مایر دانش 200 متر جورش 4.5 صد کرد لگردانه که خیلی کن ارزانش که کنم جوره 2.5 صد نور 2.5 صد دانه 200 جوره 3.5 صد قدر بودین که تاسی خودی استاد جان خبری استاد جان ورزوم خیلی اخواتا اخواتا تاسی هم مال لگه ولیده شتا در سرده سر از استاد جان استاد جان دا چه چاینکی دیگه نه؟ اجان و چاینک های ناسوز هست که سر گاز هم مونده میشن قیمتش هم ارزان هست و جنسش هم با کیفیت جنس های با کیفیت هست انده پا گاز گدیم؟ اجان و سر گاز مونده میشن شیشه ایست که شیشش با ناسوز هست که اجان ها سایی میتونه چای بانی چای جوش بکنی چای خوش دشپتی دیگه نوشی جان بکنی قیمت ازی در حدود 200 افغانی طول پیو قیمت دی کنه بیل نه قیمتاشو نداره مساز هوج مشه سازا نه خود کیگی نه نه او شیشش ناسوز از سرگان مونده چون در ترکیبش پلاستیک هم است مونده نمیشه من نه کور بودن استاد جان دادم خیتا ایدی پاره کنم اینا مرزانی نمکدانی هستن یا سیت هست اگه باشم تاقعی هست بعضا میان قد تاقعی میگیرن در خانه 50 روپه قیمتشون هست یک دانش 50 روپه باز اینجا هم هستن دادن 50 روپه نه اینهاش پینجا رو پا دانش مه ای با سیت هست اک سه دانه دارن سیتش 100 رو پس قیمتش آجانا منه نه کرو دان استاد جان در طول من در مرجدانی گان دیگه آجانا اینا مرجدانی هستن با اینا سیت هستن شش دانه هم دارن چهار دانه هم داره چهار دانه ایش هم 180 رو پا دو ست سود هم بکنن شش دانه ایش هم 2.5 صد سود منه نه کرو دان استاد جان پاکی سه پیغام لری آم ولستا سی دیده پاڑک که خلقوی قیمت دیکنه یا سوگوی دا بی کیفت مال ده سے نہ نہ ویرا پی باندے اصل پی باندے ورکی کنا ادی پڑھ کا غلی دن کو تہ معلومات رسیا گئی ہم پوشی سیدا مال کیفیت صحیح دا مال ما کیفیت صحیح ہستا کیفیت برند برند ہستا مال خارجی ہستا مال خود خود افغانستان ہم جور نہ بشه مال پاکستان از ایران از چین ہستا دیگه از مشتری خودم تقاضا میکنم بیاین بخرن مال حالا ارزان شده انشالله که امنیت بیاین امنیت سرتاسری بیاین مردم ما پس بیاین دوباره سر کار خود بیاین اگر مال ما خوب است فعلا کیفیتش هم خوب است و مال ما ارزان شده نظر به سالهای گذشته که نو امارات اسلامی آمده بود مال کم قیمت بود چون مال پیدا نمیشد حالا خوب است رواباز شده مال ارزان شده هر کسی بیاین به مطابق دل خود مایل خود بیاین مال خود خریداری بکنه مشکل نیست من نکرو دادم استاد خیر باشه الله جون دل قدر من که ورزون سر به هم خبر کو دیوی خبر به هم ریل مصر پا چیرته مزه خا قدرمندونکو راغلم تورور ولاړ د سربا هم خبرې کوم دلته نوی رپی مال خبرې ورسره کوم چې کمی ودی ولې فنه وی رپی دی علت صدا تاسو خپل معلومیږي چې موږ معلومه ده چې موږ پروژه کوم نو مناواد ده او بعضی خلک دلته راځي وایي تاسو مناواد معلومه کوم چیرته دي موږ هر بخش کې نواد نوی معلومه لرو خو مثلا ګډوډ پر تر مخ کې وو مثلا کمی ودی ماته مثلا دغه دی دغه شین ټول نوی والا مالونه او د ماشمانو مالونه دغه د ټول نوی والا دغه موټر کونه دلته چې د نوی والا مالونه نه دا قیمت دی قیمتونه فرق کوي دا قیمت یو نیم سل روپی دی او قیمتونه فرق کوي مګم د نوی روپی مال ماته اوسو خې ته ما تر وخت دا خصو دا دی نوی والا مال دا دی نوی والا مالونه دا دی نوی والا مالونه دا چی شي دی دا تلیفون دا مسنی تلفون تنه صدا رو بس غک رو بس خا تنه غک رو بس خا نوی مال دی د دې نوی والا نوی والا دا غی نوی والا دی دا نوی مالونه دی او نه دا نوی نی دا قیمت دی دا قیمت یو نیم سل پی دی یو نیم سل او یو نیم سل پی دی ها یعنی مشی ته یو نیم سل بای کوم مثلا د دې خاطر چې بعض مشتریان چې دا جنجالی ده هغه له پاره جد لیک خا خا یعنی دا نوی نوی رپی مالونه دی دا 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 قیمت فرق دی یو نیم سل دو نیم سو دی نیم سو تر نیم سو پنځه نیم سو پورېشته خا یعنی د هر جنس معلوم ده سي او قیمت او لیکل سوي دي سي نوي رپي مال او هو د هر او
جنس پارک لري سره یا غو میتان نه ویره پیدن د دکان نوم نه ویره پیدا ورځو ته اخوات طرف ته تاویګو قدر من نقول ته ټوله شامپوګانی خې کنه او د دې مو شوینده خا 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 د مکمل د جلا بخش ده د دې قیمتونو سودی د دې قیمتونو فرقی مختلفه دي نوی والا مشته پکې نوی والا کوم ده نوی والا غ شوینده باب شیدا بغیر لغول سیدا او نت نه ټول د دې قیمتونو نوی والا ده د دې قیمتونو 200 د نیم 100 نیم سره فرقی قیمتونه ټول مقصد د نوی والا مالونه نوی والا دا پاس دا د نوی مال نه نه هغه نه بعد اخونه ترغه جی پوریا غ یو سیدا او نت دا فرق دی دادی دا قیمت 500 دی. زه تر دغه سم معلوم میشته چې خا یعنی دین هم ټټ دی 500 نه هم ټټ دی. خا خا خا. او د دې قیمتونه سودی. د دې قیمتونه یو نیم سل پی دی سل پی ملرو 200 او 250 پورې معلوم میشه مخ سره یو سلاتیا. د دې قیمت سل پی. کتابچه سل پی دی و یو نیم سل د کتابچه. دا کتابچه د قدرمنونکو نو دوی سره معلومه هم شته ده. د هر یو قیمت جنس فرق کوي سره. ځکه چې دوی ویسه په نه نه ویره په دوی لیکلې دي ځکه چې دوی رقم جنس دلته راوړی ده. ځکه چې په یو جنس خو دوی نشي راوړلی ځکه چې هغه مال به دوی ته هر رقم جنس دلته وځي دوی اخلي مشتری هغه تقاضا کړې ده دوی ته ویلې چې نه نه ویره اوس که دغه مال دوی ته راغلی په 500 روپۍ هم دی کې شته ده په 1.5 روپۍ هم پکې شته ده ځکه چې دوی خو په 90 روپۍ نشي خرڅولی چې دوی خرڅ کړي ورځو مخې ته او مخې ته به هم ورسره خبرې کوو دې قیمت کوی استاد ډیر ښهسته نه دې کوم نه یو ولا مالونه مثلا دې نوی دې په قیمت دي ها ها به د موږ ما نوی مال نه دسه نوی ولا مالونه دسه دا چې ګټ په کام لر کوو چې مثلا پنځه تیا مړ شي موږ نوی خرڅو په خاطر چې مشتری مون راضي ها ها هغه لپاره هغه لپاره نوی دې خرڅو دلته سره د شامپوګان نور هم خې دې کې متو کې هم فرق به یې کنه فرق به ټول قیمت نه فرق یو نوی دې سودی هغه یو بل رقم د رویال شامپو مو سره دی دې قیمت نوی ری پیدي دا فرق یې سل ری پیملر یونی سل نه نوی کسل کې څنګه نه کیږي بیا دې خاطر چې مشتری قدر مونږ غو نوی دا کنه خو سل دی کی دا یو روپیه سو تاسو پیار کوي کنه نه دې نوی دی او د بعض مشتریان نه نوی دی نوی دی نوی دی مو نوی دی او نوی دی ما ول نه نوی روپیه څه کوي خو خامہ خاطر تاسو بری تا یو سل ګون زو درکې دا نه نوی روپیه کې تا نه یو روپیه سو کټکې یو خو ډیر جنجال پیدا کید مات پیسې او جنجال په خلک باز بیا مثلا چې تاسو به مرته خبرې مان یو ګونی جب کې اچول او والا مخ کې و ډیر سره اوس کم دي اوس نوی روپیه اوس مات لزګونو شلګونان ډیر ملزان لزګونو شلګونان ډیر وړي خا مننه کور ودان اوس جن دل تر سره بره د اغي خې دي کنه دي پړه د چ دي شي دي پلاستیک دي شي شي نه دي پوښ مکمل سيتي او زخر سيږي بعضي خلک د چای او د بوراو شان لپاره اخلي او بعضي غټ سايزونه شي به خلک د چکني لپاره اخلي ورزو مخه ته الته تا هم دکان ده کنه اغي ته به هم ور قدرمنونکو دلته راغلو د سواکو د لپاره هم د سراغي خې دي سي لاسونو ورزوم خته د یغي دکان په اړه به هم دي استاد جان راز دلته تاسو سره خې دي بس هر رقم جکو نظر سره خې دي مال نظر سره خې دي په اړه کې معلومات راکړه دا د موږ جګونه د پوش دي کې ارزان به يم جګون لرو قیمتي مشته هغه سودي هغه قیمت دې شپږ نیم سر پی دی دانه شکن دی خا دانه شکن دی دانه شکن دی یعنی دانه ویره پی نه دی نه دانه ویره پی والا لروخ مثلا دغه نه کم دی دا مثلا دا 500 پی قیمت دی دی او 1000 پی قیمت دی هغه نه ارزان دغه دی دانه بیا د خلک ته ویره پی ورکنه وی والا میشته هغه نه بیا جګه میشته ارزان به میشته من نه کور ودان اوس جان تاسو سره مالونه دلته موجود دی او دلته سره هم میخې دی بوتل او دی دغه قیمت مختلف مختلف قیمت لري هغه جی پوری یو سل شل والا نوی والا مشته مک سره د دی خو جده نوی والا مالونه دی خو هم دی خو فرق قیمتونه ارزان به مشته مثلا مک سره دغه خاګیز قیمت دی شپې دا خو شیشو دی پاکولو دی فار دی هغه دی فار دی قدر بندونه کو دی سره ستاده مالونه هم دې پاره کې معلومات راکړه دا خو د سرخان د سرخان د صافي دی فار دی قیمت نوی دی پی دی ها ماشاءالله دی هر یعنی نوی رفی دی دې فار استاد معلومات راکړه ها دې قیمت 2.5 سوري پی دی دا سه د نیم سره دا ما ته سوي صافي استاد اس د تان خو پیسې نه اخلو نه ما ته سوي ولې اس قص تر دې پیسې ورته ولا تاوان خو درته نه راړم ځکه چې ما خو شي د سوي د حساب و وس خبر نه به تا د خیر د 200 کی اخر قیمت خا دا 200 پیدا 200 پیدا
200 دي دي پاړه کوه دا دوبو بوتل دی دا خلک ډیر دا خزو اخلي مثلا الکان اخلي بعضی د ورزش لپاره هغه بوتلونه دی ورزش ته پیدا بعض بله بعضی خلک دی د سکاول لپاره اخلي مثلا لاس لپاره اخلي چیرته سفر لري هدي سفرونه دی د سفر لپاره دی دا نور چې د کور لپاره دی مثلا د یخچال لپاره دی بوتلونه مستری دا خو دی دا خو دی یخچال لپاره دی ماشومان لپاره دی خا د ماشومان لپاره دی چې ماشومان خپل مکتب ته بیا ځان سره نو عمدی لپاره دا دي قیمتي نیم سل لپاره دي نیم سل لپاره دا ولې ارزانه ده خب فرق کوي کیفیت فرق کوي کنه موږ د سند دي د دې غټوال دینه ډیر ده کنه غټي دي کوري کنه د دې قیمت 500 روپیه دی غي نیم سل لپاره دي د دې مثلا د دې 500 روپیه دي قیمت نیم سل لپاره دي پلاستیک فرق کوي کیفیت فرق کوي د دې قیمت دی نیم سل لپاره ده خدای کړي نه نه روپیه مال نشته نه نه روپیه کم دي کم دي غدي به دا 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 جوره یو سلشل پیرازی نو دانش بهتره پیرازی او دانش بهتره از نویرم کم راځي قدر بمن کو تاسو خو ضرور خبره هم ورزله سي هغه نوی مال دوی سي په کوم نومي خيره دي کې هر رقم جنس دوی سره موجود ده دا دخل نوې کده یو ورور راضی کنه دغه اخري دا خو دي نویر په مال نه تا کنه سي دوی وسه دغه نویر په ما تر کته سي ولی په دکان باندې لګل یا استاجن او باز خلک ولا ډیر راضی یو نه ورځ لزنه 15 سفر پختنه کې به موږ ورته وایو موګه مې مطلب یو د چانو فرشتې دی نه مثلا خو پرختیا فرشتې نه خو نومې فرشته ده کنه د موګه د فرشګان نوم 90 ده دوی یان دې لپاره د نوم بيخه سر مشتریان نه سي دلته ما سي کله د مال لوي نه کنه د مشتریان لپاره مو دي او ساجان تاسو دلته نور هم خري دلته دې ته کوم خدمات غدي دا لایمون کمپنی دی لاندې ده در خلک دوی چې سټایل لپاره ها او دا سودی دي کومه ده دې قیمه سره نیم سوري پی دي فاصله نیم سوري پی دي قدرمنونکو په دې مارکیټ کې د 6 تاسو چې تاسو موجود نیو سوري تاسو نه پښتنو کې دا شی ما تر کې تاسو نه وي والا بعض مثلا یب خلاصيږي بعض خل مالونه موږ سړي به خلاصيږي بیرته راوړو خو مثلا بعض شیان نشه موږ سره موجود مثلا بعض وخت خلک لازم موټر سکل اخ د بایسکلونه پښتنه کوي موږ د دې خاطر ځان له روز موږ ظاهر بخي دغه شوی ده بخي دغه لپاره به موږ دغه ضرورت رفقوي نشو هغه لپاره بعض مثلا ډیر مالونه چې موږ نه لرو دکان کې مننه کور ودان صفای غام لري عام ولسته دلته تاسو راځي کنه تاسو لانجه کوي په نه نه یورپي باندې یورپي خو ته نه ورکه ورته نو تاسو ریم نه ستانه سو غوخلی خبر چلنجي مکه وینو موږ هم پوه شو دلته خو دلنجي لپاره خو نه درته کاروبار لپاره غلي خو بعضي خلک راضي ولهم د وسوده کې مخه تاسو مصايبي کې یو مورو ډیر بډا شي او غیر مکسر جنجال وکړه ما ورته جګ ور کړی کنه موږ د کمري له چک او به ورته ورکو راوړ بلا ماتو دا له کوټه یو له حالت خو سترګل لري د یو خبرې ونی نجې ودي سر جنگ ما ورته ویل چې دا جګ واخله جنجال مکه واخله چې اوس موږ دلته بیربارم دی او تلیزون هم راغله دا جګ ماتو نه جګ ماتو ماتو کله ستا ورکو غوې خې مولي جګ ماتو نه نه وو هغه مو ضمانت کوي دا غلطه کمرې لرو چک کو مسله دې خاطر چې قدر مند کو شوخي ورته کله کله کوم څه کوي دوی چې جګ ماتو کنه موږ سره هغه وې دا زنانه وی هغه کول زمون مور زکه دغه زړه ام همیش یو مال سیخ لري کی ولا ډیر کله کی ولا بعضی دومره نه خو بعضی دومره کله کی هم ډیر کله کی زکه بوتل دی ارزان نه کړل ما ولا د څه خبر ده چې دغه بوتل هغه 200 روپیه نه راغلی د څنګه ارزان نه تو خا په موږ کې موږ باید ګلل تجارت وکړو ځکه تجارت کچېر مال راوړي زیاتره داس مالونه راوړي چې دوی ته په 200 500 لویږي دوی په 1200 روپیه ورکوي نو داغه مشکل دی مشکل موږ ګلاله تجارت په خېت ګلل رو موږ خو مثلا چې خرڅو هغه لاس فیصد یا 15% خپل फायदा اخلو زیاتره کوشش کوو اقتصاد خلکو ضعیف دی مرات ورسره موږ ګلا عموما د تجارت نه دا یو خو چې مال په یو قلم مال په بازار کې پیدا نشي یو رکشي نو دوی اکه قیمت 1200 روپیه مخکې وو دوی 1500 1400 ته جګي یو دامه جګي او نو ګلا زموږ په خاله دوی نه دا چې دوی باید مال ارزانه کې نو
شاروالی نمو کم خام خود ری کنه کمری تا آقای با هم پوسی آقا تجاران آقا شاروالی والا با هم پوسی سی تا سر پدر برخ کی مرست غختنه مول اول شاروالی نده چې دوی کنټرول په بازار باندې راولي او دویم غختنه مول تجاران نده چې لګ څه تاسو کوشش وکیا چې ارزانه کې مالونه ارزانه کې ځکه د خلکو اقتصاد ضعیف دی خلک زپل شوی دی نو انقلاب تیر شو خلک لګ څه اقتصادي ضعیف شوی دی نو دې خلکو سره همدردی وکیا دا لار نه ده چې مثلا تاسو یو مال راوړی هغه قیمته کې فائدہ وکي خیر دا فائدہ لګ څه کم وخت خو دائم دی پاره چې وو وخت دی پاره نه نو غختنه مول شاروالی نه ده شاروالی نه غختنه ده چې تاسو نرخ کنټرولوي نو لمړی لا تجارت نه شروع کیا تجارت چې کنټرول نه کیا پرچون نش کنټرولوي بالکل قدرمنو کو زمون ورزون نو سره به هم خبرې کوو په مختلفو مختلفو ځای ته ورزو او غیر خبرې کوو دغه خبرې به هم تاسو خپل وره سی څنګه د کاروبار په خار کې ستریږي خبرونه راغلي ودلته د نه نه ویرپیو مارکیټ ته سی دوی وې سی نه نه ویرپیو نه نه ویربې کس نوې ها کډرمنو کو بخنه سره د نوې رپی مارکیټ ته راغلی چې دلته هر مال په نوې رپی خو نه په نوې رپی نه ده سي هر جنس بیلا بیل فرق کوي سره د هر جنس بیلا بیل پیسې معلومې دي هغه ریټ چې دوی پلوري په خلکو باندې دوی ته کم راځي هغه تاسو هم ولیدل ورزون نور سره به هم خبرې کوي نور خبرې به هم تاسو ورې لمصرف چیرته مزه قدرمنونکو راغلم بل مارکیټ ته دلته به دوی سره خبرې کوو درخت فروشي دوکانونه دي دوی سره به خبرې کوو دوی سره هر رقم جامې دلته شته ده یعنې دې په مالیه به هم خبرې کوو مالیه څنګه ده فروخې څنګه ده دوی ته جوړه کالي سو راځي قیمتونه به دوی سره ځکه سي هغه عام ولس هم شکایتونه کوي هغه به دوی سره اوس دلته خبرې کوو سي یې رشته ډېر قیمت دي که کم ورزو له موږ سره پاتې شي السلام علیکم استاد خیر سي ته که تکلیف درته نه کیږي لاندې رئیس څنګه څنګه خیر بخیر سره مې شکر زما سر په هم سه عراق لولته مزایم خو بنیو نه نه مل مننه کور ودان را دي ژوند دل استاد جان تاسو سره دلته کم کم رختونه موجود دي او تاسو سره دلته ځکه چې دکان ماشاالله ډیر لوی دکان ده د سه رخص تاسو سره شنو وی دلته یار موږ سره خود سه رختونه دلته ډیر د سه پجګ ستا باندې مال نه دي کین استاد شي جالي موري دي موږ خپل له هند او له دبي او له کوریا نه راوړو نو گاچونه دی یار زه د فکر نه کوم چې د څه چینه یغه ما سره نو سې دکان کې ماشاالله ماشاالله مشتریانو چې څه درخواست یغه ان شاء الله بده زویا سٹور کې پوره کیږي او سجن دی پاړه دا عام ول ډیر شکایتونه کوي وی ډیر قیمت دی او جنسونه ډیر جکسي وی دي اله ته څه د وله دومره جکسي وی دا خو ورور رقم رقم جنسونه دي بعض مشتریان حقیقت وي قیمت یې خو هغه د لاس کاری اوس مثلا مونږ سره دلته تکی دي دغه ټکه دا اوس فرض مثال د کې دا ټول مری کار سوی دی دغه مری دی پکې نو دغه مری بیا یو دانه پستان کې پلاسه چول کېږي ور پورې ګندل کېږي نو دغه بیا تبان کم یو چې په ماشين جوړیږي کم یو پلاسه هغه بیا تبان لږ زره قیمته راځي نو استاد جان دا څه دا اې دې متر خرڅو یو کا په دا خو مترانه راځي تو په ندی ټول تو بس دلته به موږ تصور کوي دغه متر مونږه 100 روپۍ دلته خرڅو متر 100 متر 100 خرڅو فروخې څنګه ده فروخت ښه ده خرڅېږي دا وسم یو د واده گا کې شپږو جوړې مې خرڅې کړې ها اشتهوال ډېر بری ګټلې
نه دونه ګټه نشته والله خو ګټو ته بند متر کې بس یو جوړو کې څومره ګټلې رښتیا به وایي ځکه روژه مبارکه هم تیره شله اوس بوځګي رښتیا به وایي ځکه کمره د مخامخ د سونه دې ګټلې نه ډېر رښتیا را باندې مو وایي خو رښتیا در باندې کمی مجبوره کې نو په یو جوړه کې یو پنځه دی یو اته سو ګټم په یو جوړه کې په یو جوړه کې چې هغه ډېر رښتیا را باندې چې زورور شي نو بیا درته حقیقت وایم نه اوس حقیقت دا خو به حقیقت نه وي نه دا ته به حقیقت ده ځکه چې مصرف لرم هلته لس پنځه لس شاګردان دلته ما سره په دې دوکان کې کار څومره دي شاګردان ته شاګردان ته د میاشتې حساب ده څونه ورکې خو رقم شاگردان دی را سره شته 200 300 ما سره نه دلته دغه انجینر در سره هم زما حساب کوي منشي مم ده او نور دلته کار سلمینیم کوي دته 15000 افغانۍ ورکو د میاشتې نور مختلف دی 2000 افغانۍ 1000 افغانۍ مخکې یو شاگرد ما ته ویل چې کله نو تل مغرب تل سم بیخي 15000 سالور زره پیډ مونږ ته میاشت راکې ته څنګه دومره وایو شته هغه فقط د شاگرد چې مونږ ته د کاریګر لپاره مشتری لپاره غي انرژي نو شبر راسي نور د سیغه درون کارت نه مونږ نه اخلو درون کارت نه اخلو مشتری سره راځي تاسو په هغه باندې شیشکی ولې نه مشتری چې راځي دلته سلار نسی در نه په وشه سلار نسی در نه خو هغه په دې خاطر په اسکو بعضی مشتریان چې راځي نور دکان نه هم موجود یغې سلار نسی نه ګرمي موږ چې د زړه لګیښ شي کینی کوي ګرمي خبره نه خو هغه مشتری باندې کرام خې کنه او سلام علیکم قدر مونږ نو تاسو خو لري سه دلته مشتری راځي نو موږ نه خطا نه سي خو لري ځکه موږ په دلته نو شابه او داشان مې نه پښکو دا کارم خنه دا ګوره نه دا خو د مشتری خپل حق ده نو هغه کوم څه نشو وایلی نو والی ورته د ټکان ارزنه کوي مشتری حق ده ټکا ورته ارزنه ټکا خو چې د مشتری خو خري مونږ پینه خرڅو رضایت د مشتری ده او کیفیت ورته مونږ خو جوړو نور به مشتری خپل پویږي هغه چې دونه دکان نه پریدي دلته راځي نو تبن مونږ خشه راوړو خطا سي دومره غټ کاروبار شو کېدل ته لګیاسته په دغه ځای کې مصروف استای د نور عام ولس در سره هم د شاګردان سره هم کار کوي د کور لپاره هم یو نه پاکه پیدا کی کور مودان لم ژوند لري ستا سي د شکار مخ کې چولې ده ولګیاسته دغه ځای کې موجود دغه ځای مالیا در باندې سمره راځي او کرای در باندې سمره راځي ځکه چې دولت نه خو به تاسو هم تقاضا لري چې دغه مالیا ټیټه کی درته ځکه چې دغه عام ولس تاسو سره په دغه ځای کې مصروف ده په دغه ځای کې کار کوي که دغه دکان بند کی دوی بچی سکی ځکه چې دوی به څوک نفر کورونو تاسو هغه حلال رزق یې هغه به نفر کورونو نفقه چې مخام دي نه مونږ ته برابرۍ ګل پا کې د دې دکان له برکت هغه ته مور کوي نو زمونږه مالیه ډېره قیمتي په کې لري او خو مالیه مونږ به مسې جګه د حکومت مونږ د سینې پرې دي حکومت هم تقریبا د دې دکان 15000 روپۍ مالیه ده د کال 15000 کراسم ورکې کرانو ورکاو تقریبا 900 ډالر کرا ورکاو د میاشتې اثر دولت دغه دا یو شخصي جوړ شوی دا یو شخصي کس ده او دا مارکیټ دغه د امارات په لاره ځاغه جوړ کړی خپل په مالی پیسو باندې او دا دکان ته نه ما پکرانی ولا دی ورځ به واستاجن ته په دغه دکان کې څومره سودا کوي ولا وروره مختلف ده نو دی ورځ ډیر زره 15 ډیر زره برابرې ده نو 15 ډیر زره کنه زغه اخیری دغه ډیر زره ونیسم ډیر زره کې تاسو څومره دغه ډیر زره خرید ته وکړ کنه وی پلوری په خلکو باندې تاسو سمره پاتې کیږي پکې هغه اکل نه هغه کمی وایرا ته کنه ستا ته د ورځې سمره پاتې چې هغه شخص زما جیب تر ازي چې هغه شاګرد مصرف او د مالیه او د دکان کرات دا ټول ته او بس کنه تاسو خپل ما تخپل بس الله پاک یو زورګون یو 1500 الله پاک راکې یعنی چې مالیه کرا د شاګردانو دا ټول ته او بس ته بالکل 1000 روپے پاتې بالکل ماشاءالله دا څه واخو بکله نه زړه دې پکې تنګ سوی راځه ورکه دا ما پرې دمو لاړ سم بهر ملک ته ودل ته مې دومره سره مرګ زاري کړو په دغه باندې لګي مصروف یم دا څه واخو بکله نه راغله نه دا څه واخو نه درغله الله دې نه راولې زکه زکه کوشش کوم چې په دې ملک کې نور سرمایه گذاری وکم په نور ځایونو کې دغه څه یو برانچ بل خلاص کوم دغه څه یو درته ویزه راولې غواړم درته راځي چې زو خارج ته تیار مفته بس یار کاکیکا تیر باندې وای خپل هم د فروشي لره م په دوبه کې جمعه روټ سره د زبیا فیشن په نوم باندې دندې دکان مربوط ده نو هلته د منشي په توګه لګلم ځال ته نیم تله نو دغه خپل وطن په دې خاطر خره هلته خو په دې ګرمي ډیره ده خبره بغیر له ګرمي نم خپل خبره ده د وروره چې دغه ملک څونه سرمایه گذاری وشي دغه چې د دکان کې ما سره 15 نفر کار کوي یو بل ځکه دغه سي پکتیا ماري ګرځي کوم ځکه په کاریګر مشتان دل دماس موجوده سر بازار هم خبره کوي تاریخ ته ویل سي 15000 روپے مشور کوي وشته دغه جاوید احمد زید راغو به پوکړی نه نه خیر بیا تاسو ته خپل خبره کوي هغه ته به کوم چی شي منلی سي ذاتي دومره وایا نه هغه خبره نه ده خبره نه ده پرې تا کنه سجن تل تر سکینه دي دي ځکی دادا دغه دی خاطر سر راځه ځل ته ځنه او سجن د اختیار راته وکند سره کار کوي کنه څومره وخت کار کوي
یو یو نیم کال کې ستل کار کوي یو نیم کال کې کور دې کوم ځای کې ده الحمدلله نه زید خني زید ده تا په دې څنګه زور کړ ډوړې را راکې بس پیسې مې سیم پکاره نه دا هغه نه خو دې کور نه پقې او شبل شل دې جې برابرې څومره ماش در کې استادان حقیقت بوي ماش دل سده دې موږ سده لزر هغه کې خپل او دې من شته و دې حساب په خاطر به سده ما ته 5000 پیسې پاره کې 5000 او دا ډېری دې ټول کې او یا تاسو خرچه مرچه کې په دې نور شاګردانو نور شایردان برابر هک دسی زه پغه فورت خرچه کوم اوس کته کالی اخلي کنه دغه کور دی پاره داتا تصور حسابي تا ته ارزان حسابي کنه نرخ منګه ته به معلومي دا څه په کوم نرخ راغلی په سر خریدي راکی سر خریدي تر سر خریدي من یغی خوشاله اله د ورور است تاسو راځل تا کار کوي لګي کله خو په پټکان نه یکړي دربا نه پټکان کې خطر خوشاله زرنه د مر ټکو وه ول زړه تر خوشاله زړه تر خوشاله من الله دې ژوند دې شي دا تاسو دې ضرورت خوشاله واته کورونه دلته مصروفه کړی په دې ځای کې لګیا دې کار کوي او دا موږ مسخه خوشاله تر مننه کو خیر دې وسې دومره کار هغه موږ ته برابر کړی نه ورخته یې چیرته لګی روانه چیرته ځي نه چیرته به نه ته هم دا ځایم ده بس دلته ورخته کې موږ در سره غرمانه تیر وزه ستوي سره دغه غرمانه ته غرمانه تیر چې یار شپ په خدمت کې نه کور دان الله ژوند دې ژوند دې مننه دلته نه هم قدر مننه کو تاسو خو دې ورور خبرې خبرو ورېدلې دلته سیاه غورن در سره مصروف دي ورزم حالت یو بل نه است هغه سره وزه هم خبرې کوم هغه ویلې چې ما ته ډېرې کمې پیسې راکې ما ته ډېرې کمې پیسې راکې هغه سره وزه حت منغه کیږم او چوب غازی مراخیش ته نه پېم چوب غازی کجې شغه قدر مننه کو ټوټې سي په مترای غیر اخیش در وزه په دی به وهم ورزم بلته قدر مننه کو ورزم دوی سره به هم خبرې کوم دې خبرې به هم تاسو وره ځکه د غورور دوی دلته نیول کاروبار باندې مصروف ده او تکي مرته ماشاالله سي تکي ورزه شولې سي دا بټوله ته خرڅه نو دې سره په غږیږو ورځو لمون سره پاتې شي راغله مزه اجازه دې ده کنه په قهر والی راته په قهر کې باندې ډېر ما ته لږ سره ځای که قدر مند نکو راغلم دې ورور سره ډېر په قهر ده نه پیږي مخې ده دا هغه ده کنه ټکو هغه خورا راته دا ډېر په دې باندې واهمه نه پیږي مسې پیسې ورته سکال کمی ورکړي که څنګه ورور خې جوړې خیراته برابرې خې ما شکر د خې ټکې دې مخې خې دې بس که خرڅ سلې که خرڅ سلې کنه تا پیسې پیوال اوالدی او موږ هغه د موږ ستاغ ته خاوین تن خاوین لري او قرار نه شین چا ده وهي او خرس خود خرس خود خرس خا د دې تا د سیده غاچو دي دکان کې ته کې نه ولې او سبب هم درته یې خېل او زه شید کتر مې نن کو مال سبب هم درته یې خېل په سو او یې خېل چې خوشاله ده ورته دا خو تا ته نه درګی ستور ته دونه خوشاله اسلی خو بیاس مش خو ورته ژدو په بیا خامه خان خوشاله کی او سودا ورته وکوه ته موږ خوشاله یو موږ ته ماش را کوي څومره واش درکې دا ته زر پی را کوي اته زر او خو ویل لزر خو مختلف دي چا ته زر چا لزر د سید تا مخه چوب غس ورته تل کې سپین زر درکې دا سدي جګي وې ها جګي دی وې نه دا و ته زر پی را کوي و اته او ته خوراګه قدر موږ نورم ټیټیږي وار په وار به وسو ګوري سونه ټیټیږي دا نه دا ته زر پی مشاکل الله دې ژوندلې چې دا ته زر موږ د کوم ولایت اندل د کابل کې اوسې کړې پکتیکا ولایت پکتیکا نه تر راغله او کور دې پکتیکا کې دا او پکتیکا کې دا چې زیو راځي دومره خراب پوره کیږي ولا خوش شه د گزاره کیږي اوسې کې چې ته شپې شپې دلته کوټم د دې ځای کې او دې ځای کې ک دراته نیولې ده یو دوا سلمینا نور دې منشان در سره سلور پنځه نه پاره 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 او تاک پیسې خو پټانه راځي نه او تاک خرڅه شي په دې خوراک څنګه ده ارشد چې شایم زړه ته کیږي هغه راخل دی د سینې آیسي چې چې شای خوره هغه راته راخل ښه چې خوري تاسو مصرف په تاسو کې پامه غواړم نه په دوکاندار دم دوکاندار باندې تاسو هم دومره هغه مکوي چې چې شای راخل نو زیاته هم کوي نه زیاته هم زم نه کوي نه ضروري دې چې داسې ویل کیږي شروع کړی دې ډوډۍ وایي وایي نه کوي خوري دې دوه درې خوري کله سودا ډیر بیا شو شای راغور کله نه یات خو اوس اوس دغه اوس ویل کله سودا خې وي خښه راغور ها مننه کور دې ودان دلته لګیا سي په دغه ځای کې کار کې مصروف اوسې الله دې تجربه نور عمر کې دغه شنه نور کارونه هم شروع کړي او هغه ورنه پکې مصروف اوسې ولګیا سي دا سي وخت به کله نه زړه به تنګ سي راځه دا کار پرې دم نور زمو په کار ته وي درته نه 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 دا په کار نه نه دا په کار مخ کې د نوې چوب غاس خور اوسې په کار ته نه دا سي ګراه کو خام نه نه هم په کار څه ټوټي دې متره ولې نه ټوټي متره استاد رښتیا وایې د شپې خو کومره ټوټي متره یا نه متره وایې نه
نه مترو رشتیا او رشتیا در شپي خوب کې ځکه یو څوک یو کار کوي کنه اول زې مدا کار زکو مګنه لګې ما خبرې کوم د شپي خوب کې هم لګې ما وایم چې مرکه کې لګې ما تاسو لازم ستړی په شپي خوب کې دغه یاداش ورزی نه ناراضی دغه یاداش نه درځي درته او تا که سره کوم ملګری هغه ته ویل مې څنګه چل دا وی راته ویل هغه دا وی د شپې خوب کې ناری وی د زنانه او زمونږ د خويندو هغه وی چې دا ټوټې دغه ورسره ولانجی وی چې دوه نه متر اضافه د کګي او نشه خراب وي مشکوه وی موږ له خوب ته نه پریدي بي نه نه دروغه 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 ښا خو ساجان اختر کې تللی وی او وسره علم وسره غل سره غل نه پرون راغله ښا پرون راغله الله جل وعلا اسنګ او اختر په پکتیکا کې ولا شو شو او کالی در تکلیف کنی وکړی ولاد عمره خرڅه راکړ سړی ته زره 1500 غونی 2000 غونی او ټول در دان عمره درګړي ماشا الله دا ټول مشره تا ورکړي او مننه کور الله دې ژوند لري څه پیغام لري عام ولسته بس ولا څه پیغام به ولر نه لري خالی چوبګاز در سره اخلاص ټی در سره کلاس نو څه پیغام نه لري نه ولا نه لري ماشا ته جګنی ها ماشا جګنی کی درته نہ خدا ماش د خپلم جګی سالتی و دی کټوټی د ډیره خاطر کې جګی درته کانو سودا وی شی سورو ماشم چګی جی سس ما سودا پتیرا پرتل او سجان مخکم څنګه وکړو نو وسنګ دی شدی مخکم شو وسم شدی مخکې ډیر خاطر دل کوس نہ مخکې به خسم مخکې به خسم وس کاګه سوی دی وس لیش کې هغه کې راغلی وس کاګه واګه غوندی دی او لاس کاجو ورس کډلون کو ورزو زمونږ د برنامه و هم کم ده خدای پمانی مکو دی ورونو سره الله دې ژوندل لري چې دغه دکان جوړ کړي ورته سره خبرې کوو خدای په مانی به تی واخلو نور کور ودان چې دغه شی ورونه په کار باندې مصروف کړي قدرمنونکو تاسو خو ورونه سي کم دې سره کار کوو دغه خبرې هم تاسو خپل ورولې راغنه مدل دی ورور ته او ټیکی ورته هم خې دي او گا کې ماشالله هم ډیر ده وساجان ولې دومره گاک لري سي دلته ډیر مصروف دي نور دکان نه هم ډیر مصروف دي او الله ورور حقیقت خبره خود سیده چې مونږ سره خود مشتری هر رقم کوالټی شته چې مشتری چې شی واړي کده لاس کاری کده خامک کاری کده شی وي تبن په بازار کې نه پیدا کیږي هغه مونږ مشتری لپاره را جوړو ځکه زمونږ خپل شرکتونه دي له کوریا نه دا جلیګانی چې دي له کوریا نه راوړو دغه مال نشته تاسو ګورئ دا مالونه ته یې دی استادجان خسته دي کنه خو خسته په ډیزاین جوړ شوی دي اخیری به ما تاسو حساب کې جوړه دختانو سنو به پیسې نه خپل تاسو نه زما ته سیمو یا سی زما دغه میک پلاس کې دکنه ما ته ویل سی ما ته به خیر جوړه سو حساب تاسو به ارزان به خیر په سر خرید به حساب کو ګټه به تاسو نه ونو لکه سو به مت حساب تاسو به متر په 1500 روپیه حساب کو متر په 1500 روپیه دلته مونږ وسو و نیم سو شپږ سو خرڅو مشتریانو باندې مننه کور دی ودان عام ول سره هم لګزره گزاره کوي ځکه چې هغه هم سن لري دغه مال تاسو تر ټول له بهر نه راځي کدل ته افغانستان کې هم نه ورور دغه ټول له بهر راځي له هند راځي او له دوبۍ راځي او له کوریا راځي د دې کې شورونه راوړي دیګي د عمل نه مننه کور ودان الله ژوند لري قدرمنګ دوی ورور خبره خو تاسو خپل ورېدلې سو پیغام لري اسلامي امر نه سو غوښتنه سي تاسو دغه جګړه مالیا سي تاسو بنخې دکان کرا دا یا پوره کول سي کنه اسلامي امارات نه دغه تقاضا ده خصوصا د دکاندارانو ورون نه چې دغه مالیه که اگر که لګي کډیرې باید په خپل وخت سره ادا کړی شي اسلامي امارات هم الحمدلله اوس پیوړه شوی ده پخوا پر سیر نه ده دغه مالی چې کوم دی وروره دی باندې زموږ دکان داسې دغه کېږي نه چې یاره ووایي چې ولا دا مالیه په ما ډیره ده ځکه هغه دومره چې زه خورم دومره د حکومت حق ده دومره د بل ملګری چې هلته کار کوي د هغوی حق ده د دې دوکانداران نه مې دغه تقاضا ده وروره چې هغوی همدغلته په داخل په افغانستان کې همدغسې دوکانونه جوړ کړي همدغسې سرمایه ګزاري وکړي بلې صاحب چې همدغسې د یو بل بیچاره ورور غریب دی هغه هم پکې نور دوکانداران ته هم ورکوي دلته تاسو خو روړې له بهر نه تاسو خپل دغه لري نور دوکانداران ته هم توضیح کوي وو دغه ته یو وړه غوندې نمائندګي بل هم مونږ په سرای زارګل کې لرو نو نور ملګری چې کوم مال نه د سی خوخیږي هغه به هلته مونږ هم د فروشي لرو هغه به د هغې ځینه کولی شي مال نه لاسته راوړي مننه کور ودان سلامت سي قدرمنونکو زمونږ خبرونه تر اندغه ځای پورې تر بلې به خبرونه پر ماته اجازه راکړئ ښه وخت ښه شی به ولرئ